السلام علیکم خویندې چې رنګای شئ او انشاءالله چې شی وایي الله مو شی لره نور د باقي الله ټول ښه لري او داسې نن به هم بیا وریجې غوښې وریجې یعنی چکن وریجې برایلر والې دلته خو نور دیسي میسیه نسته او دا به زر لږ کې پخوو پیاز مې کټ دي شیونه مې ایښي دي هفته اتوار ته مې ښه ډېر ما له کوکینګ به کوم ویډیو به جوړم خو هېڅ شی مې نه کړی جوړ داسې نن پخوم باسمتي وریجې دا زر پخېږي خوند یې خوږي تاسو کومې وریجې پخو هغه کمنټ چې ولیکو موږ خو باسمتي وریجو ګوڼی کوو دا مې وراچول تیل لږ کې ماته کم ښکاري شاته نور وراچوم بیا خو وریجې کمې دي ډېرې نه دي خوښه ډېره ده خیر دا وګورو پیاز رسلل اوس په زه چرګه وراچوم چرګه او ټماټر په ټک بیا دا به یو ځای ډېر کوچني ګلیاسي داسې بالکل اوبه غوندې به سي تاسو ته زه اوس تشکاروم بیا انشاءالله بله خبر دا چې کوکینګ چینل چې جوړ نه کړو داسې مو به خلک لیوني کی بس ووایي دا نه ده مزدار لا دی دا شاید دا ستا لوښي دې خراب دي برتنې دې خراب دي کیسې به ترې وکړي پلان ده ډینګ ده اسمان ده خیر بس دا ده چې ښه بد خلک هر ځای خو دلته ډېر داسې دي چې ډېر کوچني کمنټ کوي زیغه بیډ کمنټ ښه کمنټ غلط کمنټ دواړو سکرین شاټ جمع کوم بیا په خندق لګوم دا بیا ما ول یادګاري دا به مو موټیویشن دا وګوره ټماټر داسې کوچني ګړی اصلل ګورو چې کوچني ښکاري مزدار بالکل ته به که بجو سره مې والي دا مې وراچوله ګرمه مثاله داسې په اندازې وراچوم ډېر کنجه نه چې ما کوکینګ چې به نه یي ښه که خبرو چې مې کنجه نه چی خو دې چې ما کسور نسته بس نن سبا زه به دغسې ده اوس په څه کوو نسته چې شي دور ډېر ما ول چې نن نام دغه ده مروت ویلیج فوډ اینډ لایف چې کوم موږ یو اصل چې ریالټي چې هغه به یو هر ځای یو دا وګورو دا وریجې ښایستې دي داسې کوچنۍ بونۍ جوړه سله بونۍ ورته یو که تاسو ته څه شی ورته یو دا اوس به زه وراچوم دې ته اوبه دې ته به دا پنجاب رایس چې دي لا باسمتي دا دې ته به اوبه کمې وراچوه ایغو نه تقریبا نیم جم اوبه به له ایغو اوبو نه کمې وراچوه چې د نورو اوبو نه ته دو ته 3 پیالې کمې اوبه ور واچوه همیشه کله یې مزدارې وي خو لږ کې ترخوالي باندې ښې نه دي ترخې نه دي ډېرې نو مرچ وراچوم داسې نه مې ډکنه په چیشله تالی صفا د سګله مې کنه دا اوس وکړتلې اوس مې وریجې ونه وکښلې دا باسمتي وریجې به اول نه مینځو اول نه چې ومینځلې سي بیا ماتېږي نه اول یې چې کله اخیسته وکښلې بیا ومینځو بیا بیا پسه پسې اخیستې خو شاته چې وینځې بیا دا داسې ودوړېږي کوټه سي چې به وریجې نه کیر به یې کیر داسې مزدارې جوړې سلې کنه ګورو اوس دې باندې زه تالی ږدم او وچ په 3 منټو بعد دا داسې اوبه وچکي دا بسم الله الرحمن الرحیم ګورو کوچنۍ وچې دي که نه اوبه بس اوس په صرف خالي دم ورکولی لږ لږه دي به دم سره پستې سي دا په دې خوښ دی موږ چې دا داسې زر تیزي سره جوړېږي دا مې دڼیا مڼیا په واچوله دڼیا مڼیا به لږ سټایل ته په واچوله تاسې ښه پاچوه که نه یې پاچوم اوس بیا دا مې وکړه یو چل دلته به سله چوکره غواړي دا زمین یې دا کودي لوشي موشي دا چارې سمې چارې یې کوکینګ چینل هسې کیسه هغه دا ډېر ګران کار نه دا وګورو بسم الله الرحمن الرحیم دا مې واخیسته 7 منټ چې ونه سوجه واو توره زبردست بوی یې راغلی خوشبو دوره کوچنۍ پخې دي پستې ایوه دا وګورو واو چې زه ورته ښي لاسته سم کوچنۍ دي که نه تکړه یې که نه یم خو دا زه اوس یو پلیټر دی نه جوړوم پلیټر تاسو بیا ووینئ زه یې ته برابروم پلیټر پیژندو څوک یې پیژندي بیا کمنټ وکړو دا مې ګجرې کیرې ورته
کچ کړي دا وګورو دا د پلیټر اچار کباب پاس خوشې لاندې وریجې بدرنګ گاجرې خوند کوي که نه کوي بس ماشي نن سبسکرایب کو چې مو زړه وایي هماره طرف نه ګډ لک خوشحاله اوسو آباد اوسو